الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا ترجمة مدح حضرت مریم علیہ السلام ذکر در تکڑیو چھے مور داغی نظر کڑیو چھے اللہ تعالی مال دکم بچی راکا دابا دا بیت المقدس دا خدمت دا پارا ازادی وقف بی رب العالمین ورت جنہ ورت اونمی ورت مریم کے خود او افسوس یو ک چہ اللہ زما پزل کے خدا ارمانو چدا با لکی اگر جنہ پیدا شوا او بیا تقریبا درے کالا پوشا پس دیرا وستلاو بیت المقدس کے اغا وقت چی کم علماء و کم عبادت گزارو اغیت ورکللا او بیا میدان ویلو چی اغیت پی قرآن دازیو کللا دا زکریہ علیہ السلام فا قسمت دا دی کفالت و ذمہ داری رو خطا زکریہ علیہ السلام یہ خپلو رشتہ داریو د بی بی مریم د ترور خاوندو هغه تربیتو کو د لوی شوا او په دغه زمانہ کې بدی بی بی مریم د بیت المقدس خدمت کو هغه کې چې کم عالمانو دغه زمانه بزرگانو نیکانو اولیاء صلحاء دا غی د ډوډۍ د پخلی او داغی کے نور کم ضروریاتو دا خدمت ابدی پورا کول زمارونو اللہ تعالی چکم فیصلے کئی دا انسان دا عقل نباری دا انسان عقل دا اللہ قدرتونو تو دا اللہ فیصلو تا نرسی رب العالمین قرآن حکیم کے فرمائی چی دا ما دا انسان دا عبرت تا پارا یو ډیر لوی نه خو د خپل لوی قدرت مظاهره کړی دا چې انسان ته یو لوی عبرت حاصل شي اسه قران حکیم کې الله قصه نه ذکر کړي دې لپاره دا نه چې خلق مشغول کی لقد کان فی قصصهم عبره کې د دې پیغمبرانو په واقعاتو کې ډیر لوی عبرت ته
نو دا چه کل لویا شوا دا بیت المقدس دا غی خادمانو اولیاء و صلحاو دا جماعت خدمت بیکاو بیا چه کل پیغل شوا نو دا دا خپل کری نبار فیض یو فیضات یو میدان تا وطلا اگر زمانہ کی دا خلق و بامدغ رواجو بلکہ دا نبی علیہ السلام زمانہ کی دا عائشہ صدیقی رضی اللہ عنہ او گد حدیث تے حدیث الافق و توائی اوائی چیزا منگ پا زمانہ کی بام زنانہ دا کور نبار تواتے او دا سماتی لا زان لزین او دا خزو التا کی بے اقبل او دس برابر کا او اوبابا ویل چینے گے کی بے اقبل او دسون او کل سری باغ طرف تا نتلل بیا با واپس کورونو ترات لے نو دغه زمانم دا سی وچی بی بی مریم دخپل کورن بار یو صحرا طرف تروت لا پدی خیال چی دلتا بززان پاک کما غسل باو کم جامع با بدل کم بیا برازم دا اللہ دخپل قدرت اظہار کئی چی دا کلا غزیت لارا او بیادارا روانے دلنو حضرت جبریل علیہ السلام دے انسان پا شکل کے ورغے ور مخامخ شورتا اللہ قرآن حکیم کی فرمائی وَذْقُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمْ اِذِن تَبَدَتْ مِنْ اَهْلِهَا مَكَانًا شَرْقِيًّا یو زان لزے مشرقی جانبتا تخلقنا زان لجدا فَاتَّخَذَتْ مِنْ دُونِهِمْ حِجَابًا اغزان لگے کہ امزان لے اوپر در آتا اوپر کہ ما سو اونوینی دا دیر زیادہ پاک دامنا او با پردہ بنیادم تکا اللہ قرآن کی داغی دا پردے ذکر کئی یو زان لگا پردے زیونی و او دا کورن مشرقی جانب تلارا اللہ فرمائی چی فارسلنا الیہا روحنا منخبلا یو فرشتہ حضرت جبریل علیہ السلام ورولے گو فتمثل لها بشرا سويا غدا يو خشتخ كل انسان بشكل مخامخ وتودري برابر يو مضبوط انسان وجدي سلي ولد اذا سلي سكي نو خامخا بخذا بان هيبت راضي او ده زنانا پذل كي شك و شبه هم راضي كده سلي سكي ما سرا نو فورا ده ده غريب پذل كي ميو هيبت راغي ناقو ده يو لوي شخصيت لور ده یو پیغمبر تربیت کرے دی یو نیک بی بی دا او آغا بی بی دا چیدہ اللہ تعالیٰ پا قدرت دمرا یقین دی چی اللہ بولا دا جمع میں وپا اولی کے او دا اولی میں وپا جمع کرا لے گلا نو فورا دا ادرے دلا او وی چی دغا انسان جبریل علیہ السلام خوی نپی جنچی جبریل علیہ السلام دے دا ورتا وی چی ادرے دا ورتا اے دا اللہ بندہ انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا کدا خدای نه یریږي نو زه دنه پنی غواړم ما ته نږدې نه شي یو انسان بل ته وایي کنه الله نه یریږي دا یو قسم ورته ورچولی کته دا الله نه یریږي او په زړه کې ستا دا لوی الله او دا غلوی ذات یریږي نو زه دا هغه ذات دا هغه رحمان ذات په وجه دا هغه په ذات تا نه پنی نیسم ما ته ګور نږدې نه شي خدای نه یریږي دې دا خبر او کلام کوی شو چې دا خو یې ریدل دې په لړ کې بل څه سوچ راغی دا همانه امان غواړي نو جبرئیل علیه السلام ورته وایي چې انی ان رسول ربک زستا دا الله استاد یم خدای پاک را لېګلې ما الله را لېګلې ما زه استاد یم لأهب لک غلاما زکیا دې الله را لېګلې چې تاله یو الک زیری درکو چې تاله پروردگار بچی در او بچی بم در لبا دمل بچی ندر کئی او خیار او پاکیزہ بچی بدر کئی دی زیری اللہ را لے گلے علماء دلتا وئی چی زیری ورکی نو غلامن زکیین پاک بچی پاکیزہ بچی با اللہ در کئی زکا دا انسان دا پارا اغا بچی دا اللہ رحمت دا چی اغا اخلاقی طور پاک کم بچی که دیر او خیار می دیر قابل می او ډیر پیسې مګټي ډیر دولت مند می خو چې اخلاقی طور پلیتی هغه انسان د مور او پلار او د قوم او قبیلې پر الله قهر او غضب وي دا څه ده کنه قما قلب چي دی وي پیسې هم کم مګټي خو چې اخلاقی طور ټکی اخلاقی دا د فحش نه او د بدملینه
د بربند توب نه او د ګناهونو نه او د اخلاقی برایو نه ځان ساتي، دا بچی د الله رحمت دی. ځکه ورته وایي لأهب لک غلاما زکیا، داسې بچی درته بخم الله را لېږلیم چې ابا یو الک به جنې بنی او الک به بیا ستره بی پاکیزه بی اخلاقی کردار به مزیدار او برابری، داسې بچی درته زه را لېږلیم درته بخم. دا ورته فورا وایي چې انا یکون لی غلام ولم یمسسنی بشر ولم اکو بغیا، زما بچی به څنګه کېږي؟ بچی خدا دے انسان کیگی چی او خدا وادی شوی نقو وادنے ما تقو الحمدللہ یو انسان ترنن پورا نزدے شوی نل او بل یا کو وادی شوی نی نو خدا بدملے نو لم اکو بغیا بدملم نیم نو چی ارکل بدملم نیم وادم ام پسی طریقہ چا سر شوی ندے سوک انسان ترنن پوری ما تنزدے شوی نی زما اولاد بسنگے کیگی تا سوئے ما تا تعجب خبر ادھا عجیبہ خبر ہے کہ اور تسوئی قال ربک هو علی حین، اللہ وی اے مریم استا رب وی رب اغا ذات چی دستا دا مور پا گیڑا کی استا تربیت کرے دی، اغا ذات چی دا زکریہ علیہ السلام پلاس کی استا تربیت کرے دی، اغا ذات چی طالب بی موسمہ میں ویرا لے گلے دی، اغا رب هو علی حین دا ما تدیر سان کار دی. حضرت آدم علیہ السلام نہ دا پلار نہ دا مورنا بے دا پلار او دا مورنا میں پیدا کی، تو چھو غوارم بے دا پلار نہ بے دا مورنا پیدا کول کولش پا دنیا کے جدا سم رسیدو نہ پیدا کیگی، دا کدا اس خوزا دا غوا بچے دا غوا نہ پیدا کیگی، دا خر بچے دا خرے نہ پیدا کیگی ور پسے دا، لیکن اصل دا دے حیوانات تو بنیاد چھو لٹے دا کم دے اس خود دا پلار او دا مور نا پیدا کی، خدا اخیری کی ور پسے زے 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 دے خرو دا دے سپو دا دے گڑو دا چیلو دا گو میں خو اگا چکم اسلی مور وا یو دین خورا دوی شورو شوی دا کناغا اللہ سن پیدا کی. رب العالمین دا سے طاقت و قدرت دا خور دا تابوت او دا خور دا خط دا یو دا غن سلی نا اللہ حضرت آدم علیہ السلام پیدا کر او بی بی حوا اے بیاد آدم علیہ السلام نا پختے ہوئے استلا دا غین بی بی حوا پیدا کر اس اللہ دا خی یو انسان دا پدے مخدز مکد پیدا سے پیدا کم چی صرف دا مور ربی پلار بے نہیں خیم خلقو تا جدا کار دا کولشم او کدا کار دا نشم کولش اللہ کا نشم مخکب اللہ قرآن حکیم کے ویلان کاو چی ما ہر یو سیز دے یو جوڑے نا پیدا کردے نمورو دا پلار نو خلقو بدا سنتانانو دا سوال کاؤ دے بازی خلقو دا بوٹی جی پیدا دی ریخو نمور دا پلار او ذری ماہرینوی نا دے لمشتا دام دا اللہ تعالی دا ہوا پا ذریع او دا دے حیوانات او دا دے مچو پا ذریع باندے اگا دا نر او دا مادی اگا دا غی او زیکی او دا غی نا اللہ دا بوٹی پیدا دی قرآن کے اللہ مخی ویدی نو دا سی خیم دے خلقو تا جی بغیر دا مورنا وَلِنَجْعَلَهُ آیَتًا دا زد اخپل قدرت یو نخخ کارکن بس دیکھ میں دا حکمت تے جی خلقو تاو خیم چی بے دا پلارنا و صرف دا مورنا مزیو بچے پیدا کونش علماء لکی چی حضرت جبریل علیہ السلام ورنزدیشو یو پوکی دا مریم بی پا طرف باندے ہوئے او اللہ تعالی اگا پوکی پا ذریعہ پا سبب باندے دا بی بی مریم پا وجود کی دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا پیدا کی دو انتظام ہو اور آلا وقت تیرے دا دمر وقت اوت لکا عام دا یو زنانا دا اولاد دا پیدا کی دو چی کم ٹھیمی بعضی خلق سخطا قصے کیا غلطی عام معمول مطابق اس عمر نا ہمیاشی تقریبا پورا کی گی اب پورا شوی او دے غریبی تا خو پتا ہو لگی دا چی دا بو زمان اولاد کی گی نو دو فکر دی وزر یو دا انسان دا پیدایش دا انسان دا پیدایش دام دیر گران کاری او دیر لوی تکلیف دو ام دا چی دا خلق بسوئی اس ما تا پتا دا او زمان رب تا پتا را چی دا گنانگارا نیم ما کی غلطی نشتا خو خلق خو دا نمانی کن کدو خلق تا ہوئے مجھے ما تا حضرت جبریل علیہ السلام بیلی خلق تا دیر ام قسمونا او ہر سو کمنو خلق دا چی تا منی دا خود ظاہری عام عادت کی دا سے ندا یہ او بچے رے دا مور نا پیدا شو پلار دینی شر الزام برا باندے خلق لگئی غٹ سوچ تے غریب سرا تاسو خپد لکی سوچو کہ چیو پاک بی بی اگا بی بی چی دا غیر ولایت چرچہ دا اگا بی بی چی دنیا کی پدی مشور دا چی دا لوی ولیت بزرگ دا دا جمع میوے پا اوڑی کے و دا اوڑی پا جمع کے اگا بی بی چی حضرت زکریہ علیہ السلام تربیتو کم اگا بی بی چی دا بیت المقدس خادمہ وا اگا بی بی چی دا عمران لروا
اس خلق بوئی کی دا دیرہ بچی رکم لینا راغی ہزار قسمون و قرمسو کے باپ چاہتا کئی لارا دخپل کرینا یروشلم نا بیت اللحم تا بیت اللحم 100 کلومیٹر بار دے نن دا عیسائیان لوے مرکز دے پہ اسرائیلو کے دا دنیا دا دا غرا گنڈی گی دا کمونکی دا بیت اللہ حج لزو مدینہ منوری تزو دا غرا گی دا غی مقدس زیدی دا طولی دنیا عیسائیان فکال کی دا عیسیٰ علیہ السلام دا پیدائش پر دا غرا گنڈی گی بیت اللہ حم تلار کولا اٹھا کا میدان دے او پا غریب دا ولادت دا بچی دا پیدا کی دو آگا تکلیف شروع شو اس دے وقت کے انسان لو بپا کاروی تن نرازی او انسان لسن اسا گرم خوراک پا کاری کہ اللہ تعالیٰ دا تکلیف آسان کی حیث نشتا یو گوٹی دے دا کجور تانا اوچا کلاسا اوچ میدان دے زان لزیتا دکھا جے او دسماتی لبت لنو دا پردے زی لبت لنو دا خو خاما خوا دا پردے زی غوار دا سے زی دشتو بیابان چیس حکم نشتا دا کجور قطنی تے ڈڑو والا ندائیشتا نین زان چاہتا غد نشی کولے کہ چاہتا ہوئے مچے دا مادا قصد بچی انتظام دے دا خلق بس سوئے زان لغریب لارا یا لیتنی مت قبل حازا وکنت سنگرے نسی امن سیا پروردگار کدین مخ کے ملوے نو سخبا اگرچہ جبریل علیہ السلام زیر ورکڑے دے اگر تا پتہ دا چلا دا اللہ حکم دے دا اگر پورا یقین دے خدا کا غیر اختیاری انسان تا اگر فطری کے کم غم و سوچ رہا دی دے اختیار نہ بات اگر غم پر آگے یا لیتنی مت قبل خازا دے نمخ کے ملوے نسخبا بدر نوم بڑے ختم شوے ہو خلق و اعظام نہ ہوئے وکنتو نسی امن سی اچھی بلکل چامی نوم ناگشتے یہ رہ پتے رہے اور وہ چاہیا دو لینے چھے مریم املا سوک دو کسوک ندا بس ختم ہوئے نو سخبا ہوا لیکن رب العالمین سو جاؤنے تکے ناستا پنا داہا من تحتہا اللہ تحزنی قد جعل رب کی تحت کی سریعہ اے مریم اس فکر مکوا میرے گا دادا اللہ دا قدرت اظہار دے پتا بہ اس قسم الزام نرازی اللہ بخل قدرت کا رکی لان دے اگورا دا سے قدرت میں دے چپدے وچ میدان کی میں دے چینہ پیدا کرے قد جعل رب کی تحت کی سریعہ لان دے اگو دے دے پر اللہ دا اگو پیدا کرے جہاں دے پورے یقین راشی کہ آغا ذات چلل تمال پدے وچ میدان کی اگو برا کئی دا غزات پہ انشاءاللہ دا ما پاکوالیم خلقو تخکار رکھئی کہ وے قتل خشتہ چینہ بیگی دا دے خواکے او دا غیر نیو لختے روان دے او اوچت اوچت تانو دا کجور بلکل اوچا وہوزی الیک بجزع النخلا تو ساقط علیک رتبا جنیا دا کم کجور بوٹی تا چیدے ڈڑا والے دا لگا اوڑا قوتا در باندے خشتہ خشتہ کجور برا پریو دے نو چیغا دا کجور بوٹی لے راسے معمولی گن دے لقوار کو فوراً اللہ زرغون اکلا پاغلک سات کے پانی ہونی ولے پاغلک سات کے میوے اوپرلا او تازہ تازہ خواگی خواگی مدیداری مدیداری کجور درہ پریو دے فکلی وقری عینن زاو اس خوراک کوا او بس کا فکلی وشربی زاو اس خوشحال شا کجور مخوڑے کجور گرم دا دا غا وقت انسان تا دا کجور دا خوراک ضرورتی او بے مسکلے او بیاوتا اللہ سوئی فا اما ترین من البشر احدا فقولی انی نظرت للرحمن صوما کسوکم دا لمخل رالا باس غاق بنکے وی مارا اللہ دا روجہ نیولی اگا زمانی دا روجہ بدا خاصیتو چی خبر بان پکے بندے وی اس خبر روجہ کی خبر بندو الگناہ بنا دی اگا زمانہ کی روجہ چی بے انہی ولا خبر بینکوڑی تر ماہ ہم کو خوراک سکاکو انسانانو سر خبر ببندے وی او کبیام سوک سوئی دی ما شمت اشارہ کوا بس دا بچیلی پیش او دا زن پاکوالی پیش دا بچی بلی قدان خلاص آئی رب العالمین دا آغا ولادت پا تکلیف بالکل پوئے نکلا دا آغا درد نم اللہ ساتلا او یو ما شم بچی والا رب العالمین ورکا نمی ورتکے خود عیسیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام خشتہ خوبصورت بچے لاندے ورطا اللہ با پیدا کرے برا اوچا کجور زرگونا شواغین کجور اتا پریواتے داد اللہ قدرتون چی اولی دل با چی اللہ آغا ذات تے چی دا کار کولیش پا اوچا دا گزمکے کی خشتہ چینا مزیدارا یخا او خشتہ کجورے نو انشاءاللہ چی دا اللہ با زمان دا سی صفائی و پاکی راولی جبا ما بارو انسان ارو تحمت مندلے بچی اغیق کی راوازشتا سادر کی اول غفتا پلا را روانا را یوم ورطاو یا مریم وننا لکی حازا دا کم زیو بلم ورطاو مریم دا کم زیو او خلق و مغی تراس کیو کا ما کان ابو کی مرک اصاو ان و ما کانت امو کی بغی ساپلار خوب سبت سڑینو خسڑیو مور خودیم بدا ملنوا تا دا بچی رکم زینا رو خلق و خلق و دوی پلار دے خرابو ززوی خراب دے مور دے خرابو و دا سر پکی دا مور دا نو ما کان ابو کی مرک اصاو ان وما کانت امو کی بغیہ ستا پلار خوص بچ سڑے نو دیر نیک سڑے و عمران
اخو زمون مشروع عالم تقوا دار پرہیزگار مور دم ډیر زیات نه کا خزاوا حنا اغي خستا نظر او منخ تکړه و دومره پاک دامن خزاوا تعالی دا بچی رقم دین راغی عام عادت کے خلق خام خواب ذہن کے سوال لازی فاشارت کی لے وی مانا تا پوس مکوے ما رو جنی بلی رو انی نظر دل الرحمن سومن بات زمان رو جنی خبری و ما سر نکوے دی بچی نتا پوسو کے دی بنا تا خبری کئی وی کیفا نکلم من کانا فی المہد سوبیا بچی سر سن خبری کو ماشون بچی سر دا خو زانگو والا بچی رو کم بچی جی زانگو کی جوٹا والا ورکے اگر خبری کونی شی دا سوے مریم سجلر باندې شي ویني چې ماشوم ته ګوتی نيسي چې ماشوم به سره خبرې کوي رب العالمین د بی بی مریم په غیږ کې حضرت عیسی علی السلام گویا کړ قال انی عبد الله آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وی د الله باندې عیسی علی السلام خبرې شروع کړې مالا به الله کتاب را کوي مخکې نه الله زما د کتاب فیصله کړې مخکې نه لازم پیغام نو هغه وخت نه رب العالمین زما فیصله کړه چې دلته به کتاب ورکوم کتاب مقدس او دلته به زه نبوت ورکوم وجعلنی مبارکاً حیث ما کنتو هر ځای کې چې ما سره به الله برکتونه هر ځای کې چې د الله برکتونه به ما سره او ولم یکن لم یجعلنی جبارا شقیا زه الله سپیره نیم پیدا کړی زه الله ظالم نیم پیدا کړی ما سره چې کم ځای ګرځم د رب العالمین برکتونه به را سره وبرم بوالدتی د خپل مور سره به زه ډیره ښیګڼه کوم ډیر احسان به ورسره کوم یو احسان د مور سره دا دی چې د ماشومې مو د مور پاکوالی بیانم خلکو چې دې ته وکتل اوهو واقعی ماشوم خبرې کوي نو چې چا به دا خبرې اورېدلې نو د بی بی مریم متعلق به د هغې د بزرګۍ نور اعتقاد پیدا کېده مخکې خو هم دا په بزرګۍ مشهور نور یقین مې پیدا کېده چې واقعی دا خو ډېره پاکه بی بی ده دا دې ګوره ماشوم بچی خبرې کوي په ماشوموالي کې یو څو بچو خبرې کړې یو حضرت عیسی علیه السلام او یو د یوسف علیه السلام متعلق چې کله الزام ولګېد قرآن حکیم کې الله فرمایي وشهد شاهد من قوم څنګه دی ان کان قمیصه قد من دبر فکذبت اغا ماشوم گواہی ورکی ان کان قمیصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبین وان کان قمیصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقین ماشوم دی یوسف علیہ السلام قمیص گو قمیص مخ نشلی دلی نو معلومی گلا چې غلطی ردا وا دی بل خزل ورتاغی ته قمیص لول دی نو دا یوسف علیہ السلام بیا دروغ یو خزل اشتیا او قمیص د شان نشلی دلی وی نو معلومی گلا چې یوسف علیہ السلام دی تختی دمنډه والا بلا سوره چولې دی قمیص نه راخکلې قميصه والله شلول فلما راى قميصه قد من دبر قال انه من كيدكن ان كيدكن عظيم چې قميص دی والا قتل ادا شان شلې دل او ما شو د رښتیا خبره کړې ده د یوسف علی السلام قميص خو د مخ نه نه شلې دل شان شلې دل معلومی کی دا چې د منډه والا او ذلیخې را دی ولې غلطی را ذلیخې د یوسف علی السلام نو یو هغه ما شو په ما شو والے کی خبره کړې او یو په بنی اسرائیل کې اوسلو جوړه جنو هغه ته مور چته आवाज کړ نو راشه ا د مور خبره نه ومنلې مور ته خیره کړې نو دی یو عبادت خانه کې اوسېد په ځنګل کې راهبو چته یو خزي په الزام لګاو یو شپون کې ولا هغه بچي شوی هغه په الزام لګاو خلکو دا بچي ده چانه دی ودار دی جوړه جن خلک راله لګي عبادت خانه ولا روانه وی وه وې ټکاو ته دلته دی دې لپاره د جونګړه جوړه کړې ده چې زموږ دا خلک برازي او ګډ چیلې بسری ته به دروانی کې هغه قسمونه خوړل چې نیم خبر هغه ماشوم چې هغه شپون کېس نه کم بچې پیدا و هغه ماشوم الوی ودر پلان کې شپون کې زوی ما دا هغه جوړه کرامت نو بیا ولا خلکو هغه دوباره حدیث پاک کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي خلکو وی دا د سرو درو جوړه وینا سترو درې مې جوړه ده خټو جوړه کې خو ما معاف کې نو هغه ماشوم هم خبرې کړې صاحب الاخدود التم یو ماشوم خبرې کړې دي درش مسی پاره کې الله فرمای نو حضرت عیسی علیه السلام په ماشوم والی کې خبرې وکړې زم زب پیغمبر جوړېږي مال به الله کتاب راکړي دا فیصله الله مخ کې کړې دي زب د مور ډېر خدمت کوم پاک بم زب ظالم نه او سپهره بنم کوم ځای چې ګرځم ما سره به الله برکتونه ګرځي
دا خلق پورا یقین راغ دا بی بی مریم دا ولایت میں مخکنا یقین راغ پدی نورم یقین راغ اونو پرچار او پروپیگنڈا جوڑا شوا چی بی بی مریم رب العالمین بچے ور کڑے او بغیر پلان ولا اللہ بچے ور کڑے خلق تماشو لرات دل او حضرت عیسی علیہ السلام باندې اللہ تعالی خپل برکتونه شروع کړل دا پیو یاری دا چې دې قوم دې اسرائیل دوی خو حضرت زکریا علیہ السلام په اونہ کې راکړل دا هغه قوم چې حضرت یحیی علیہ السلام دوی علال کړل نو اسنه ما دا بچی را نه چې تمړنه کې نو دا لاړه مصر دا غدې نه هجرت مصر تلاړه الته کې خپل بچی پال چې دلته بیا رسول پیجنی نه چا ته پته لګی چې دا څوک دی او دا چا زوی دی دا خپل بچی دی او لویوم به خو الله تعالی په عیسی علیه السلام کې داسې معنی پیدا کړو چې لا ماشوم چې ورو خبرې شروع کړې نو د خلکو د لوبو نه به ځان ساته او خلکو ته به نصیحت کوو چې چا به ګناه کوله روره ګناه مه کوه ناشنا ناشنا خلک به ورته راغون شو دا ماشوم بچی ته ګوره او خلکو ته نصیحت ته ګوره او که چا به کفر او شرک کو دا غی بیرت کو ہے اللہ نہ ویریگے اللہ لا شریک ما جوڑا وے پما شوالی کی دا نصیحتو نہ شروع کر خلق تا. او دا سے نہ خنے خانی پک رب العالمین پما شوالی کی خکار کرے چے مور یوز لے گلو چے دا کاروبار بس دے کی خام خدا مور پ ذہن کے اندئی چے دا بچی میں دینم زدا کئی عبادت ہم کئی ہوچے سجدہ کی چے دان نہ سروزی اور دے خون گٹی کنا نو اگا زمانہ کے دا صنعت ارچا بخبل بچی تا سکار خواه لکه دا ترکانه چل دا لواره چل دا بل چل نو مور اولی گا دو بیان گا وی دا اغی دا جامع رنگ کئی دا رنگ سازه چل تیز دا دیلالا گا دو بیانو سرا پل منزو دست پیم کهو خلکو تا نصیت پیم کهو اغی سره دا جامع دا رنگ سازه چل مزه کهو اغا مشر دو بی یو دل چرته تا عیسی علیہ السلام گوری لارا کوٹ دی ماشو و تیوی داست چل بو که دیل بشین رنگ ورکی دے جامع لے بسر رنگ ورکے دے لے بدا رنگ ورکے دے لے بدا رنگ ورکے ہاری ٹکلے سرے یا ٹکلا والا ہوتا لے رنگ سادا نو سمدہ سکے چے غلالا کا استاد نے در ٹولے جامع راواغش تے پہ یو بلٹی کے واچو لے یو چاٹے او لگیا دے اگا اور سرے دے لڑی ہے دے کہ استاد را دے ویسے چل دے اوکا وی دے چاٹے کے میں چوٹ خدا خدا بند دا دے سوک لے دے خلق لے بس جواب ورکو دا خدا ٹول پہ یو رنگ کے چولی دے اخو یو شین رنگ جامه غواړي بل سور غواړي بل تور غواړي بل خړه غواړي دا دې څه وکړل ټول دې یو رنگ کړل دې خلکو له بوځه جامې تاوان د کم ځای نه راوړل دا دې څه کړي دي عیسی علیه السلام ورته استاد دا کېنه مقاله ته کېنه تماشا کوو یو جوړه به چې رستل او چا پورې بشین شنه کپڑا ګوټه نه بشنه راوته هم دا یو چاټه چې بلې ته به ګوتې کړې بسره راوته چې بلې ته به ګوتې کړې به تور راوته خو چې کمره رنگ ټوکړه به په کمې پورې تړلې به د یو چاټې نه به هغه مختلف رنګونه والا راوته حیران شو ورته چې خدای پاکه دا ماشو دی لږ ته ګورو دې کمالاتو ته لکه ساحر جادوګرې کسې چل دی وی نه ما له الله په ماشوموالي کې پیغمبري راکړې ده زه د الله رسول یم د الله پیغمبر یم جعلني نبیا د الله پیغمبر یم الله نبوت او پیغمبري راکړې ده څومره هغه حواریین دوبیان چې جامو رنگ کولو والا و جامو انزلو والا دے ٹولو اول نمبر پا عیسیٰ علیہ السلام علی ایمان رو گوارے دا اغا پیغمبر دے چھے دا نور سمر پیغمبران چی تیر شوی سلویخ تو کالو کہ اللہ نبوت ورکلے دے عیسیٰ علیہ السلام لاللہ مخ کے پیغمبری ورکلے دے ٹولو وربان دی ایمان رو پلا رب تخل کو تمہیں نصیت چا یو قوم لوراغی ودرے ساسم موجد اغا زمانہ خدا سے موجد ہو دا زمانے سم موجود علیہ سنہ خشتہ کے نشتہ آو سنہ خدا ہوا ہے راتا تاسو سوا ہے خدا راتا ہوا چی بیگا من سخوڑ دی اگیب ہم تقوز دا سے کہو چی تاجیبہ تا پوز پہ کہو بیگا من سخوڑ دی وی تاسو بیگا ٹیپر خوڑ دی چا تا بیدا ہے چا چی بس خوڑ دی بیگا ہم باٹنگر خوڑ دی بیگا ہم دا شے خوڑ دی و اونبئکم بما تاکلون و ما تدخرون فی بیوتکم راشے چی تاسو سخوڑ دی او پا کور کم سشی زخیرہ کڑی راگی آل در طویم زخ ما تا اللہ دا علم را کردے ما شم بر آگی مورتا بے جلد بار بے جلد بچی سری دا بابا را لسن را کردے پلار بے ویسی شتا دینا نوزو والا ورکا کنا لکا ہے سو روپیہ والا ورکا ما شم دینا بچی ری جاڑی ایسم نشتا سوالا ورکم وی نشتا در کرا سشی وینا
بچے دیکھ والا شا ورشا کا پلان کیل مارے تو خیجا برا لوخی کے دونا پیسے پرتی دی شاپ منڈک ماشوم بلالا قدر پیسے بے رو ماشوم بجرل پلان تبی خوراک را کمور تبی جرل دے بوالا دے ورکا کنا خوراک بچے دے ولی جرل نکم لینا ولی ورکمون کرا خوراک کم دے دیکھ والا شا بچے نشت تاسو کرا خوراک نا ورشا کا المارے کہ تاخت برو خیجا پکے سیوان پرتی دی شاپ بدل را والا لوے غم جوڑ شو خلق ور پتی جلوس جنا چل سجو حکلا جی مونگ تا ڈول ما شمان دے علم سولا ما شمان ہو مونگ پیسے ہم پٹاو خوراکم تے پٹاو سی ظلم تے پٹاو او تا ڈول ما شمان ہو تا خیر ارسا و تا خیر چے کور کہل تا آغا شے پرو تیل تا پیسے پرتی رشا بے ورد ہے عیسیٰ علیہ السلام بے وینو خود تاسو دروغ وائے تاسو وائے مونگ کلا خوراک نشتا خوچی کم دے بے خلق و تدا رب العالمین دا قدرت او دا اللہ تعالی دلائل او د دین نصیحت کو او خلق و معجزه خودلې او معجزه بیا تخکار کولا ګوره سره د خلق دا لوی طبيب تیر شوی دی دا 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 غټ غټ طبيبان تیر شوی دی په هغه زمانه کې دا د طب زمانه وه دا د قیانوس او فیثاغورس او ارسطو او دا دور دغه زمانه کې تیر شوی دی دا لوی لوی د زمانه دا لوی لوی حکیمان چې دا نمونه اوس یادېږي دغه دور دغه خلکو نو د طب یو لکه اوس چې څنګه د ساینس او د ډاکټرۍ یو دور دی او خلکو یو ساینسي دور دی په دنیا باندې په هغه زمانه کې د طب او د ډاکټرۍ او د حکمت یو دور عیسی علیه السلام د چې به څوک راغلل مریض به وښا وایه که نه ستا څه معجزه ده نو ده به وایي چې کوم انسان په سترګو ړوند دی ړوند ابرئ الاکمه والابرص باذن الله پستر گون اکمہ پاربے کے اغلون توئی کے دمور پلا دمور نہ پیدائش لوں گی اج کم زری رس تڑون چھ لا غبیام سنا سے سو کے علاجو کی خدا پاک کی جوڑ کے ہو جے دا مور نہ پیدائش لوں دی ردی علاج بیا کرا اکمہ ہو توئی پاربے کے ابرا گڑون دے خورا شا لاس دے پراخ کو او دا اللہ پہ حکم باندھ بستر کے جوڑ چھ نظر بے لگے راشے کنا اوس دا دنیا یو ارستو ارستا تالیس او دا دنیا یو لوی حکیم دی راشی نو ویراشه ما سره په طب کې مقابله وکړي ځکه د دنیا یو ډاکټر دی راشي یو طبیب دی راشي او لوند جوړ کی زه جوړولې شم خو ور سره به دا ټکې وې چې به اذن الله دا زما کمال نه دی ګور دا د الله په حکم معجزه د پیغمبر په اختیار کې نه دا یاد وساته دا پیغمبر نه الله معجزه ښکاره کوي په اختیار د معجزې د رب العالمین سره کله الله خوښي نو دا پیغمبر دا لاس ندا سے کارو کی کہ اگر پا دنیا کے بل سوک نشی کول موجزہ وطا ہوئی او کدا اللہ نیخ وقت نکی گی یو سری راب اگر برگی مرض والا اگر زمانہ کی دا برگی مرض علاج چا سرنو دل برا اگر پا ما خدا برگی مرض دیں لاس پہ پیراخ کر پروردگار پا پاسات اگر جو خط بے را واقشتا دا خط نبے مرغی جو رکلا نبرغی شکل خلق ٹولو گورتا قتل ویدا گورے دے نم چن چن جوڑا کلا اگے لبے پھکے ور ابا وال وات پورا مر گئے بتے جوڑا چھنے ابا وال وات علماء لکی کہ دخل کو نظر نہ با خوش نہ بیا پرے وات او خلق کو بولی دے کہ مر گئے لیکن لیکن سر دا اگے دا دم رگٹے گٹے موجودے کلون ب جوڑ شو برگے ب جوڑ شو او مر گئے بدن کھٹی نے جوڑا کلا ابا الوتا او سر دا اگے نے بیوی ہذا سحر عظیم ویدا وی جادو دی جادو څوک به مسلمانان هم شو چا به ایمان هم راوړ دا خپل ملګري به ورسره روان چا چې په عیسی علیه السلام ایمان راوړ دا به ورسره په لاره روان یو کلي ته دا نصیحت کوه بل کلي ته دا نصیحت کوه بل کلي ته دا نصیحت کوه یو کلي ته ورغې وي مونږ به هله ستا ومنو چې دې مقبره باندې ته تېرېږي دا یو قبر دی دا مړې راته راجم دی رب العالمین ته رجوع کړه چې الله دا خلقو داسې معجزه غواړي وی دا با مو هو عادت والا چې دا به ایمان وروړي کې بناونه وی خدا بالکل زبدا مو کوم دا الله په حکم ایمان وروړې کې بناونه وی کدا دی کوم ټول مسلمانې هغه مو لي سر تاو درې وی قوم باذن الله دا الله په حکم پس اقبر اوش له یو سړی تر وي یې سړی تر و علماء لیکي دا نیم ویختې سپینو او نیم ویختې تور
عیسی علیہ السلام بیتا پوس کئی وی تسوکی وی زو عزیر عزیر علیہ السلام دا اللہ پیغمبر سوک علا مخ کتا مل شوی وی گورا دونا مودا مخ کتا عزیر علیہ السلام مل شوی عیسی علیہ السلام بیتا پوس کئی وی تسوکی وی زو عیسیب عیسیب نے مریم دا اللہ پیغمبر دا اللہ پا حکم میرا تاوازو پتلا پاسے دے روح در کرا دے ویدا تاسو ته نه کومه چې دا ویخته دی ولی نیم سپین دی او نیم تور دی وی تا چې کله आवाज وکړ چې قم باذن الله وی په ما هیبت راغی چې قیامت دی حالانکه ګوره عزیر علیه السلام د خدای پیغمبر تیر شوی دی برګودیده پیغمبر نو ما باندې هیبت راغی چې دا جوړ د قیامت ورځ او بسوسی صاحب کتاب ته روانېږي وی دا د قیامت دروازه دغه هیبت ته وجه نه مې دا نیم ویخته سپین شو پلار روانو یو بل انسانو په قبر تیرې دی وی کدار تر جام دی کم ایمان براولې وی او هغه تاو وی قم باذن الله اچه پاسې دو تپوسې ته وکړ وی ته سو کې وی د سام ابن نوح ابن نوح علی السلام زوی سام سو زرا کاله مخکې مړ شوی سو زرا کاله مخکې وی ای عیسی را سره زیاتې وکړ وی ولې وی جام دے دیکھ لما تو با دنیا کی جام دے مکنہ بیا بمرم وینا بیا بمرے وی زیادتی دے راست رو وی دا سنگا وی دا چی ملشیم دا ما زرگونا کال او چوچی دا ملے او قبر کی پروتیم خود دا زن قدن تری خوالی میس پدا خلکی وسا پورے پروت تے نو اس با بیا مال بانی زن قدن دا دیونا دا با بیا مرم ننو حلی السلام زی سام کم زمانہ کی سو زارا لکا کالا ممکی مرو اللہ تا پتر جی سورہ کلو رتیر شمی وی در با اللہ تا سوالو کم چیت پرامانی بیاز دن کدن تکلیف نہ رہو وی بتا میرا بانی رات رہو تا اللہ نے سوالو کو یا اللہ تا خود ساو آخلا خود دن کدن تکلیف دیو دل پی ترکڑی دوبارہ پی متی رہو پلا ربل دے روان دے یو بڑے دے جڑ جنازہ روان دے چگے ہوئی چگے ہوئی عیسیٰ علیہ السلام پی رحم راگ ویدہ بڑے والی چگے ہوئی ویدہ دی بڑے یو زویر او پس جالی مل شوی دی وی کی رہ دا جنا وی بڑے دی خوراش وی ولی جالی وی بس پا دی جالا مچی دا یو زوی میو نیاز بین پلاریم نیشتا یتیمو او دی مل شو وی خاکت دا اللہ نا سوالو کمو دا بچی دی اللہ را جم دی کی ما با دا اللہ رسولو منی وی او اخل کو تے مخلی وی کدا سیو کم تاسو طول با ما دا اللہ رسولو منی وی بلکل دا رسر و عادر دا کٹ سر تو دری دی قم بیزن اللہ اغالک نیخ پا کٹ کے گئے ناس جم دیش خدا ٹکے بے وسر ہوئی جی گوری قم بیزن اللہ دا اللہ پا حکم پاس دا سفرزی قصے نہیں دی قرآن حکیم کہ اللہ فرمائی و احی الموتا بیزن اللہ زبا دا اللہ پا حکم مڑی جم دیکم میت نرے موتا دی مڑی مڑی با جم دیکم دا اللہ پا حکم پیو بلا علاقہ تیرے دا حال تچا بادشاہ تا علوی چا ولک دل ترا غلی دیو خلق را دعوت ور کئی اور ایر خلق مرگرم شو ولا خلق مسلمانان شو وی دا سوک تیوی دا اللہ پیغمبر دعوی کرتی دا اللہ پیغمبر او ناشنا موجیدی ری وسر بادشاہ سلامت دا چل کئی دا چل کئی دا چل کئی مڑی جم دی کئی دا دی بادشاہ یوز ویو امر شو دی راوی ریوی عیسیٰ علیہ السلامی ورطبور وی تا اللہ رسولی وی ویستا دا موجزم چب راند جوڑے ویدا اللہ پا حکم برا گیان جوڑے ویدا اللہ پا حکم مڑی جم دی کے ویدا اللہ پا حکم وی خن و زوز ما دا طول رعیت مسلمانی گو پتا ایمان رو دا طول وطن دا ما ہو پدے شرک دا ما یوز وی مڑ دے او دا آقا قبر لبوزم ارال را جم دے ویدا ٹک وی درو خوبن وی نا زچی دا بویت دا قبر سر تے خودا التا ادرد وی قم بیزن اللہ دا اللہ پا حکم پاس اغزوی نیخ پاسی دا جسنگ پاسی دا اللہ پاسی کی حکمتی بادشاہ خلق را غون کل وی زم مسلمانے گا موتاس و مسلمانے گا او گورے دا اللہ رشتون پیغمبر او دے موجدر چی دمازوی را جم دیک بس خلق و انقلاب جول کل دا بادشاہ ریر ظالم ہو وی ممستان تنگو اذا زوی ری مل شو لار دی مونسا ظلمون اکول نکا دیم ظلمون اکول چیز ویدی مرشو مندر مانے خوشحالو چیزا بس نبا مرشی دن بخلاس چونو بیا دی لازوی را جم دے شو
بس قوم یو زندہ باد او یو انقلاب جوړ. عیسی علیہ السلام ته مور ایک وخت دی کدینه ځان وباسو دلته راته بل غم جوړ نشي. لوی اډاله جوړه شوه. د عیسی علیہ السلام مرګري وو، د بادشاه خلاف جوړه، د بادشاه مرګري وو، لوی هنګامه جوړه شوه. دا غځینه عیسی علیہ السلام سفر کړ. تاریخ لیکي زمارو چې سره د دومره لوی لوی معجزاتو چې خلکو ته به ښکاره کولې، بیا هم په یو وطن کې د خپې ځای نو د غریب یو ځای نه بیا بل وطن ته هجرت کوو، د بل ځای نه بل وطن ته هجرت کوو. دا بني اسرائیل دی ظالمان. دومره قوي قوي معجزې، داسې معجزې به دې ظالمانو ته ښکاره کېدلې، خو چې معمولي به پکې د دنیا تاوانو یا د مشرع تاوان به پکې، نو بیا به دې ته نه کتل چې دا د خدای پیغمبر دی او دا معجزې ښکاره کېږي. بیا به رانی وو سر به دې پرې کوو. دا دومره ظالمان دي دا یهودیان. نن نه ګورې دنیا کې څومره په مسلمانانو انقتل، دا چې په عراق نن څومره قتل و قتال کې. تاسو په اخبارونو کې اورئ چې په عراق کې د ډېرو پیغمبرانو قبرونه دي، او د هغې پیغمبرانو په مزاراتو باندې هم ګولۍ وریږي. خدا خدای د یهودیانو سازش دی. د صحابه قبرونه څه کې بلا په سوونو پیغمبران د عراق په خاوره کې پراته دي، او د هغې پیغمبرانو په مزاراتو ګولۍ وری. کئی امریکی والا خو سازش د چا دی؟ د یهود. څومره چې د هغه ځای نه د امریکې په پینټاګان کې فیصلې کېږي، ټول یهودیان کوي، ټول د هغې فیصلې کوي. لاره باندې حضرت عیسی علیه السلام روانو، یو ملګری ورسره په سفر باندې ورسره درې ډوډۍ دي، نو یو ځای کې کېناستل. نو یوه روټۍ دو خوړله، دې راته دا معجزې ښیي، د الله د قدرت تا نه ښیي. یوه روټۍ هغه ملګري وخوړ. نو عیسی علیه السلام هغه ملګري ته وایي چې دا درېمه روټۍ سنبال کا، او زه اودس ماتوم، اودس کوم، بیا راځم. چې لاړ اودس یې مات کړ، اودس یې وکړ، راغی ملګري ته وایي زه چې دوه روټۍ سنبال کړې، روټۍ کوم هغه ملګري ورته وي. نه هغه درېمه پاتې شو، کنه موږ خو په سفر روان یو، موږ ته به د روټۍ ضرورت وي. وایي درېمه خو نشته، بس دوه روټۍ وي، یو تا وخوړه، یو ما وخوړه. یا د خدای بنده، درېمه ډوډۍ دې څه کړه؟ نه نشته. چې سمن دې لاړل، یو هوسۍ روان شو، ورسره دوه بچي دي. حضرت عیسی علیه السلام هغه یو بچي ته آواز راغله، هغه بچي چې راغی په چاړه یې لاله کړه، اور یې بل کروته کړه. دې ملګري ته وایي ویستا دې په هغه ذات قسمی چې مالې دا معجزه راکړه، چې رښتیا وایي هغه درېمه ډوډۍ دې څه کړه. وایي زه څه خبره، هغه هغه خوړلې وایي والې وایي هغه وخت یې وخوړه سپوره دواړو، چې څه مخکې منځې لاړل، یو نیر به یې در لوی دریاب کشتۍ نشته. د ملګري لاس یې ونیوه او دغسې به پورې وته. وایي په هغه ذات دې ستا قسمی چې ما تا له طاقت راکړ، او په دریاب باندې بې د کشتۍ نه را پورې ایستلو، چې اوس هم راته رښتیا ووایه چې هغه ډوډۍ دې څه کړه. وایي زه خو ډوډۍ نه نیم خبر پوره. ګوره د بني اسرائیلو حرامي وو، کنه د بني اسرائیلو حرامي دی، ګنې چې دومره معجزه یو کافر هم وویني نو رښتیا به ووایي. نو چې سمنځې لاړل، نو خاوره یې را یوځای کړله، کاڼي را یوځای کړل، او دم یې پرې واچو، د هغې نه رب العالمین اعلی قسمه لالونه او ملغلرې جوړې کړې. نو درې ځای یې کړل، وایي دا یو ستا شو، دا یو زما شو، او دا درېمه د هغه چا دي چې چا ډوډۍ خوړلې ده. وایي اما خوړلې ده، مال راغله، وایي اما خوړلې ده. وایي ښه بس، وایي دا ټول زر او دا لال او دا هر څه ستا، او بس تا سره زما پاتې. لاړم در عیسی علیه السلام ته روان شو، تا دروغجن سره چې دومره معجزات مې درته مخکې وې، په هغې دې رښتیا جو نه وي، خو چې مال مې درته کېښود نو هل دې وې. نو هغه زه د نه جدا شو، نو غله پرې راغلې په دغه سره. چې غله پرې راغلل، هغې سره تورې مورې هغه زمانې چې څه سامان ودرېږه، څه کې چې سامان ولو لټوه کې بلا زر هغې وې وجنې دې وتي داسې کار دې ما څه له وجنې، خو چې ما سره څومره مال دې درې ځایه وې، یوې څه بستا شي یو غلطه وي، بلته وي بله بستا شي یو بده ماشي وجنه مې سلا. هغې پړه کې سوچ کړل چې سره بې ځایه سړی مړ، زه خو موږ له دوی سې راکوي، نو دا هم ډېره ده. درې واړه په هغه ځنګل کې کېناستل وي سبې، یو بل ته وایي چې لکه اسم بلا پیسې را سره وشو، دا خو چې اوس بازار ته اوسو، خو بلا دولت دی، ځکه نجکه ډوډۍ خورو خورو، یو کس خو بازار ته لاړ شي ډوډۍ راوړه،
یو په کس په کلاړ بازار ته ډوډۍ راځي نو چې روټۍ راواغېسته نو هغه لکې سوچ کړی چې دا خو بلا مال دی او هغه دوه ایسې د هغوی دي یو زما دي راشه په دې ډوډۍ کې ورته زهر واچوه زه به وایم چې ما خو دلته وخوړه زه مړ شوی یم تاسو یې وخورئ هغې به دا وخوري دواړه به مړه شي نو ټول مال به ماته پاتې شي هغې دواړو پړه کې سوچ کړی چې دا درېیم پلار به رانه کم ولې څه وړي چې راشي دا یو به مړ کړو په میان به نیم کو نیم زما او نیم د دې بل ملګري هغې ده ته سوچ کړی دی او دا هغوی ته سوچ کړی دی خو چې دې سینګ راغلی دی په تور ته سر والی دی خو یې غورځولې هغې ووجه په دې خیال چې مال درې ضایع کوو نو دوه ضایع ولې نه او بیا په هغه ډوډۍ شروع کړی هغې کښې خو هغه زهله چوري دی خو دې خبر نو خو چې څه وخوړل دا دواړه هم د خپې غځولې مړه شو چې عیسی علیه السلام کله واپس په لاره راته مال همغسې پروت و او دغه شاګرد دی ورسره دواړه غلم مردار پراته و اے د دنیا لالچه اے ګنده مال د دنیا لالچه خلک به مړه کې مردار به کو ته به همدغسې په دې میدان پاتې داسې ده و که نه د آدم علیه السلام د زمانې نه واله تر اوسه پورې چې څومره مال او دولت په دنیا کې رغړي قبر له چا ځان سره یوړه یو تیزی بل ته پاتې کېږي اتیزی بل ته پاتې کېږي اتیزی بل ته پاتې کېږي څومره مال او که سره زر دی او که سپین زر دی نه سره سپین غمي لال مرجان یاقوت چا وخوړل او نه ځان نه تاو کړل که یې واغوستل نو چې دې ته لاړ نو واپس پاتې شو دا ټول همدغسې یو نه بل ته بل نه بل ته بل نه بل ته پاتې دي پردي مالونه ساتو د هغې څوکې کړو نبی علیه السلام فرمایي هغه مال ستا دی چې دې واغوسته او زړه دې کړه هغه مال ستا دی چې دې وخوړه او ازمه دې کړه او چې کوم مال تا وانغوسته او تا ونه خوړه اګورستانه دي مسلمانه هغه د بل چا یې درنه پاتې دي داسې ده که نه د دواړو جهانو مبارک سردار فرمایي چې کوم مسلمانانو و ختم دي دا باقي واقع به درته انشاءالله آینده جمعه او دې کښې دا چې مې کوم مقصد ده شروع کړی ده د عبرت دپاره قصې ډېره نه چې سړی پرې مشغول وي او همدته انشاءالله آینده جمعه بیا الله عیسی علیه السلام اسمان ته خېجولې اسمان کې جمدې دی دا زموږ عقیده ده د قیامت نه مخکې به راکوزېږي او په دنیا به حکومت کوي رب العالمین دې زموږ د الله تعالی په دغه قدرتونو باندې کامل ایمان نصیب وګرځوي دی وی چې زموږ تشکیل د ریوند د مرکز نه د پنځلس ورځو نه زیات کېږي مختلف پنجاب سند علاقو ته خو په هر یو کلي کې درې څلور میله فاصلې باندې وي د قصر مونځ به کوې که د پنځلس ورځو نه د یو سړي زیات هم یو ځای ته تشکیل وشو خو پنځلس ورځې په یو ځای خو نه تېرېږي دوه ورځې یو ځای کې یو درې ورځې بل ځای کې درې ورځې بل ځای کې نو که ځان له مونځ کوې د قصر به کوې امام سره چې مونځ کوې بیا خپل پوره مونځ به کوې د شعبان د روجو فضیلت شته او که نشته دا خو واقعي پنځلسمه کله ده شعبان ما ته خو نه ده معلومه حاجي د نهه شپه یادی که نه راتلونکې نهه شپه بهر کښې زما دا خیال دی چې زمونږ د منګل شپه به وي غالباً ما ته خو ته شپه نه ده معلومه چې کومه شپه ده خو پنځلسمه شپه د شوقدر کښې دی په دې شپه کښې د الله عبادت کول او د روځې روژه نیول دا ډېر لوی اجر او ډېر لوی ثواب لري نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای ان الله تبارک و تعالی ينزل ليله النصف من شعبان الى السماء الدنيا فيغفر لاكثر من عدد شعر غنم لبني كلب ده رب العالمین رحمتون نازلیږي او په عربو کې د بنو کلب یو قبیله وا اغي بډېر جاته ګډ چيله ساتلې وی د بنو کلب قبیلې د ګډو چيلو د ویختو نه زیات مخلوق الله بخي دا هغه بخي چې په دې شپه کې الله ته عبادت وکړي او دروازې الله ته روژه ونیسي او په دغه شپه باندې رب العالمین د انسان د یو کال تقدیر لیکي د لوح محفوظ نه یې رانقل کوي یو کال او د دنیا فرشتو ته حواله کوي نو پنځلسمه شپه د شوقدر غالباً چې د نهه شپه به وي او نن څه یمه ده نن یولسمه ده که نه نو چې نن یولسمه شوه نو خالی اتوار ګل او نهه خو بیا څوارلسمه راځي چهارشنبې راځي نو ښه دا ده چې زه به معلومات وکړم ځه خو دا به د جمعې نه مخکې راځي خو بهر کې تاسو هم که څوک معلومات کول غواړئ نو چې صابق صاحب د رضاړو نه معلومات وکړي د رضاړو د صابق صاحب نه په ټېلفون معلومات وکړې هغه به درته حال ووایي
چیرا تم یوش پدا دا خو یو بل چیت پدل شالا لراکا چی اوچا کند که دا فیض محمد مور وفات شوی دا مردل آباد که او پینی می بجی بے اوچا کند که جنازه با صادر باندې کې د ماشوم متیا دی ولګي نو لول لاس باندې راکاږي وینځي به ها درې ځله به وینځي او بابا کې او نچون کې به درې ځله نه نکاح تړلو وخت کې د غویا لپاره د خځې رور او د ترز وی کافی کېږي بالکل هر څو د مسلمانان چې نکاح نه کافی کېږي چر سو پوډرو کاروبار خو بالکل ناروا دی حرام دی دیوی پدی پیسو کی بزکات ورکی کبا نا ورکی زکات سوچی تا سر سورا نقد مال دے سورا نا بورکی خدا شیر دا گٹا ناروا دا زکات تا پوسی مکا و شیر مردار و پلیت دے دا ٹک دا کنا حضرت حسین رضی اللہ عنہ دا کوفی والا شیر کڑے دے دا ٹک دا بالکل دا کوفی خلق جدید سو بل دے کے خدا آگا گورنر ہو چیدہ چیز کڑے دا آگا گورنر هر نوی سیز باندې یا د خوشاله په وخت مبارکباد بالکل چې یو سړی نوی جامه واغوندي هغه له پاغي یا نوی شی پاغي مبارکباد دا دعا ده چې الله یې درله مبارک کړي مبارک برکت ته وي نه الله دې پکې دله خیر واچي یا د خوشاله په موقع باندې بالکل صحابه او نبی علیه السلام یو بل زیری ورکړي حضرت کعب ابن مالک رضی الله عنه چې توبه قبول شوه نو صحابه ولا زیری بور کول مبارکباد دی ولا کول مصافحه یې وسره کړی دی هغه په زیری کې هغه خپل جامع هغه سړی لور کړی دی ساجی دعا وکړي ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين یا الله دا فاتو بریات و مصائب و غمونو نم پامن کې وسات الله دا دواړو جهان و خیر و خوشحالي نصیب کړي پروردګاره که څوک مریضانی ته ولا شفا ورکړي